الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله جل وعلا، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى ورسوله المجتبى وأمينه على وحي السماء، وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء، أفضل الخلائق بعد الأنبياء، ومن بهديهم اهتدى وبآثارهم اقتفى، من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. صدق الله مولانا الكريم. قدرمن رئیس الوزراء صاحب او ټولو ګډونوالو حاضرینو، ټول افغان ملت او ټول مسلمه ملت د لوی اختر مبارکي وایو. الله جل شانه دی دا اختر او دا نور اخترونه د ټول اسلامي ملت لپاره بار بار د ازادي او حریت په فضا کې راولي. دا مبارک ورځ د لوی اختر یو یادګار دی. په دنیا کې هم موږ او تاسو یو ترتیب لرو. کله چې یو شاته د خپل یو محبوب یو کردار، یو گفتار، یو عمل خوش وګرځي، بیا هغه عمل وخت په وخت باندې، زمان په زمان باندې د یادګار په تور باندې را ژوندی کوي، تاکي چې وروستني په هغو پسې اقتدا وکړي. لوی رب جل مجده ته د خپل مخلوق په منځ کې د دې یو وړوکي خاندان سیدنا ابراهیم علیه السلام، سیدنا اسماعیل علیه السلام او بی بی هاجر رضی الله عنها د دې کردار، د دې قربانی او د دې په امتحاناتو کې هغه کامیابی الله جل شانه ته خوښه سوه. تر قیامت پورې امت مسلمه د دې یادګار په ژوندي ساتلو باندې مکلف کړي. د سیدنا ابراهیم علیه السلام او سیدنا اسماعیل علیه السلام واقعه تاسو اوریدلې ده، تفصیلي ده. زه د دې واقعې دوه نکات چې قرآن کریم ورته اشاره کړې ده ستاسو سره شریکوم. د سیدنا ابراهیم علیه السلام د زندگی اول بنیادی جز هغه ابتلاءات او امتحانات و. الله جل شانه سیدنا ابراهیم علیه السلام د ابتدای ولادت څخه تر انتها پورې په مختلفو ابتلاءات او امتحانات و ازموي. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. اولنی امتحان داو چې سیدنا ابراهیم علیه السلام په داسې یو کورنۍ کې پیدا سو چې هغه نه یوازې دا چې بت پرسته بلکې بتراشه دي. سیدنا ابراهیم علیه السلام د هغو سره د مناظرې مباحثې په انداز باندې توحید بیانوي. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. یو وخت د دې کور د مشکلاتو څخه دومره تنګ راځي چې خپل پلار ورته دا اختار ورکوي، لأرجمنک واهجرنی ملیا، ته به زموږ د کوره وځې کنې تا به رجم کوو.
او سیدنا ابراهیم علیه السلام د هجرت لاره نیسي انی ذاهب الی ربی سیهدین. دا سیدنا ابراهیم علیه السلام دا د وقت د نظام په مقابل کې دریږي، امتحان ورکوي. فراغ الى آلهتهم فقال الا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فاقبلوا اليه يزفون. د دې هغه آلهه او معبودان د ټوله دړي وړي کړل او ختم یې کړل. یو وخت سیدنا ابراهیم علیه السلام د ځان و قربانولو ته امتحان دی، ځان پیشوي. الله جل شانه ورته هغه اور سلیم او د راحت ذریعه ګرځي. یو وخت سیدنا ابراهیم علیه السلام مجبوره کیږي چې خپل هغه اولاد چې په سپینه ږیره کې په دعا غوښتي دي، هغه اولاد او اهل دا په یو دشت او بیابان کې د الله جل شانه د حکم په اتباع کې پرېږدي. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. یو وخت سیدنا ابراهیم علیه السلام د خپل دغه اولاد قربانی د الله جل شانه په حضور کې پیشوي و خپل زوی او بچی ته وایي چې ما خوب لیدلی دی، راته امر سوی دی چې تا ذبح کم. د ابراهیم علیه السلام زندگی د ابتلاءاتو ده او د ابتلا څخه وروسته د الله جل شانه انعام هغه امامت دی. قال انی جاعلک للناس اماما. الله جل شانه ورته اعلان کوي چې آینده به تر قیامت د انسانیت امامت در بخشمه. لله الحمد. د افغانستان اسلامی ملت، مسلمان ملت د اسلامی امارت په سرپرستی کې 20 کاله و دې ابتلاءاتو او امتحاناتو ته ځان وسپارئ. الله جل شانه سره خپل وعده صادقه کړل، امامت ورته وسپارئ. امید لرو ان شاء الله العزیز چې همدا ملت او دا امارت به د دین سره سره د ټولې نړۍ ان شاء الله العزیز په هر میدان کې قیادت کوي او دا د الله جل شانه وعده ده. د ابراهیم علیه السلام د حیات طیبه دوهم جز بنیادی چې قرآن کریم بیان کړی دی، هغه تسلیم او انقیاد، اطاعت او فرمانبرداری د الله جل شانه د حکم په مخ کې. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. ابراهیم علیه السلام څخه الله جل شانه تسلیم غواړي او ابراهیم علیه السلام په کم انداز تسلیمیږي. د زوی د قربانی په وخت کې الله جل شانه تعبیر کوي فلما اسلما وتله للجبین. کله چې سیدنا ابراهیم علیه السلام او سیدنا اسماعیل علیه السلام دواړه د الله جل شانه د دې حکم و منلو ته تسلیم سول، ونادیناه ای یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزي المحسنین. دا مطالبه د دغه قربانی په یادګار کې زموږ څخه کیږي. زموږ څخه هم دا غوښتنه ده چې د سیدنا ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام انقیاد او تسلیم دا په خپل ځان کې راولي او همدا د مسلمان شان او شیوه ده. الله جل شانه د کتاب اعلان دی وما كان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. مسلمان نر او مسلمان ښځه د الله جل شانه د حکم تر اوریدلو وروسته بیا مسلوب الاختیار بیا خپل اختیار نه چلی او الله جل شانه زموږ څخه دا غواړي. دا شریعت او دا دین په دې کې یو مسلمان د اعلی ستر ادنا، د عالم څخه تر عامی، د حاکم څخه تر رعیته، د دې په تغییر او تبدیل کې څوک صلاحیت او اختیار نه لري. نو زه د خپل ټول ملت څخه هغه که داخل کې دي که خارج کې، که نر دي او که ښځه، حتی د ټوله مسلمه امت څخه دا غواړم
چې د اسلامي امارت چې کوم نظام دی او یا کم قوانین دي دا خود ساخته او جوړ شوي قوانین او نظام نه دی. دا 1400 کاله مخکې تصویب سوی د الله جل شانه له طرفه څخه راستول سوی و امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ته تسلیم سوی. په دې کې د تغییر او تبدیل هیڅوک هیڅ حق نه لري. زه خواست دا کوم چې د اسلامي امارت پالیسي د دې مسلمانانو څخه دا خواست دی چې دا پالیسي دا د شریعت په عینکو کې وګوري، د قرآن او سنت او فقه او دین په نظر ورته وګوري، بیا به په دې باندې څوک د اعتراض جرأت ونه کړي. په مکه مکرمه مدینه منوره کې یو ښځې د فاطمې مخزومې په نامه باندې غلا وکړله. د قوم خلک یې راغلله، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته مخامخ نسوای ورتللی و سیدنا اسامه رضی الله عنه چې د هغه لقب دی حب الرسول صلی الله علیه وسلم، د نبی علیه السلام محبوب ترین صحابي، هغه نبی علیه السلام ته واستوي چې ته نبی علیه السلام ته سفارش وکړه چې زموږ پر دې ښځه دې حد نه جاري کړي، زموږ سره دې رعایت او ګزاره وکړي. اسامه رضی الله عنه نبی علیه السلام ته سفارش کوي د شریعت په یو حکم کې. امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم غصه سو، فتغیر وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم کانما قفئت فی وجنتیه الرومان. نبی علیه السلام مبارک دومره غصه سو تا به ویل پر دې مخ مبارک باندې دي انار وربه کړي دي. یا نبی علیه السلام اسامه ته وایي اتشفع فی حد من حدود الله؟ اسامه د الله جل شانه په دین کې سفارش کوي، د الله جل شانه په احکامو کې سفارش کوي. والله لو سرقت فاطمه بنت محمد لقطعت يدها او كما قال صلی الله علیه وسلم. زما دی د الله جل شانه په ذات قسمی که فاطمه بنت محمد صلی الله علیه وسلم دا عمل وکي اعاذها الله، زه به پر هغه باندې هم دا حد جاری کړم. د شریعت په احکامو کې د چا رایه، د چا نظر، د دنیا اقوام رواج عنعنه د گنجایش نه لري. په دې شریعت او په دې نظام باندې زموږ مسؤلین مکلف دي او د دې په تطبیق مکلف دي. لہذا دا مبارک ورځ د دې قرباني کول زموږ حضرات علماء کرام فرمایي وای حدیث مقدس دی، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي ما عمل ابن آدم من عمل یوم النحر احب الى الله من احراق الدم. په دې ورځ باندې الله جل شانه ته تر ټولو زیات خوش عمل هغه د وینې تویول دي. وای په دې کې مسلمان ته دا درس دی چې لکه څنګه چې دغه حیوان تا ته لاس تړلی او پښې تړلی پروت دی، ته د خپل ثواب او قربت دپاره وینه تویوې او دی هیڅ حرکت نه کوي، هیڅ مخالفت نه کوي. داسې به مسلمان د الله جل شانه د دې لوی دین، د دې مقدس کتاب او د دې نظام و عمل او تطبیق ته عملی کولو ته به سر و چشم باندې تیار وي، مخالفت به نه کوي. الله جل شانه دی دا مبارک ورځ د ټول امت دپاره مبارک وګرځي او الله جل شانه دی په موږ او تاسو او په ټول امت مسلمه کې د شریعت دپاره د تسلیم او د انقیاد ماده نورم قوي کی. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.